السلام علیکم. څنګه چې د دې نه مخکې تاسو ته موږ کلاس وکړو، په هغه کې موږ تاسو سره د لاسو ټول باره کې خبرې اترې وکړې. نو ورپسې نننی کلاس چې زموږ دی دا زموږ سره د میجیک وین ټول کلاس دی. نو نن به انشاءالله موږ دا تاسو ته سټارټ کوو پریکټیکل چې د میجیک وین ټول څه کار دی. د میجیک وین ټول دا کار دی موږ سره څنګه چې تاسو ته ما په لاسو ټول کې پریکټیکل کار وکړو چې مطلب تاسو د یو ځای سلیکشن اخیستی شئ، مینولی د یو ځای سلیکشن، رینډملی د یو ځای سلیکشن اخیستی شئ. په میجیک ټول کې څه ناسه سیم ټو سیم هماغه شان کار دی، خو لږ شان طریقه د دې بدله ده. میجیک ټول موږ هم سلیکشن دی، خو راځئ موږ سره چې دا تاسو ته موږ سټارټ کړو. څنګه چې ستاسو خیال راځي ما تاسو ته دې پورې تیر شوی کلاس کړو او نننی چې موږ سره کوم کلاس دی دا د میجیک وین ټول دی. نو میجیک وین ټول د دې شارټ کټ موږ سره دی ډبلیو د ډبلیو په ذریعه سره تاسو دا هم میجیک ټول سلیکټ کولی شئ. سمپل کیبورډ کې ډبلیو کلیک کړئ نو تاسو سره به میجیک ټول سلیکټ شي. ها دلته کې موږ سره میجیک ټول دی، میجیک ټول ما سلیکټ کو، دا ما ځان سره سلیکټ کو. ها په میجیک ټول کې موږ سره درې اپشن دي. کم دي هغه موږ سره دی ابجیکټ سلیکشن، کویک سلیکشن او میجیک وین ټول سلیکشن. نو په دې کې موږ سره لومبی چې کوم دی آبجیکټ سلیکټ ټول. آبجیکټ سلیکټ ټول او دا موږ څنګه کوو، دا ما د دې ځای نه کلیک کوو. فار ایگزامپل دلته موږ سره مختلف قسمه کلرونه دي، مختلف قسمه شیپ دي. زه وایم چې د دې ځای نه زه دا تور کلر سلیکټ کوم، نو دا به زه څنګه سلیکټ کوم، دې ته زه کلر یا بدلوم یا زه صرف د دې سلیکشن علم. نو تاسو به دلته کې راشئ، په دې به رایټ کلیک کړئ، آبجیکټ سلیکشن دا به کلیک کړئ او د دې ځای نه تاسو راشئ په دې باندې په موس باندې دا کلیک کړئ. نو دا چې څومره تاسو سره په میز کې دا ګول کلر دی دا به سلیکټ شي. فار ایگزامپل زه دې ته د دې ځای نه کلر هم چینج کوم، د کلر د چینج کېدو شارټ کټ هم تاسو ته ما ویلو، کنټرول شفټ او بیک سپیس. دا موږ دې ته کلر هم چینج کوو. نو دا موږ سره څه کار دی چې مطلب د یو خاص ځای سلیکشن موږ په دې باندې اخیستی شو. په آبجیکټ سلیکشن ټول باندې موږ د یو ځای سلیکشن اخیستی شو. آبجیکټ میجیک وین ټول زیاتره موږ سره په کوم ځای کې په کار راځي، په هغه ځای کې موږ سره په کار راځي که تاسو یو لوګو ډیزاین کوئ یا یو ویب سایټ ډیزاین کوئ، نو په هغه ځای کې موږ سره د میجیک وین ټول چې څومره دا درې اپشن دي دا موږ سره په هغه ځای کې په کار راځي. په دې کې ورپسې موږ سره کویک سلیکشن دی، دا ما د دې ځای نه ختم کړو. په دې کې موږ سره په دویم نمبر کویک سلیکشن دی. کویک سلیکشن ما د دې ځای نه کلیک کړو. په کویک سلیکشن په مدد سره دلته کې موږ سره دا تور چې موږ سره کلر دی، خو دا موږ سره په ګول شکل کې نه دی، دا موږ سره په ټراینګل شکل کې دی. نو دا موږ به د دې سلیکشن څنګه الو، نو د دې سلیکشن به موږ د کویک سلیکشن ټول په ذریعه باندې الو. فار ایگزامپل ما دا کلیک کو او په موس باندې به دا تاسو کلیک کړئ، دا به تاسو پرېږدئ نه، دی خوا به تاسو راشئ. کویک سلیکشن ټول په ذریعه سره د دې سلیکشن موږ اخیستی شو. څنګه چې تاسو آبجیکټ سلیکشن ټول سره تاسو یو ګول سرکل سلیکټ کولی شئ، د کویک سلیکشن په ذریعه باندې تاسو یو ټراینګل شکل هم سلیکټ کولی شئ. فار ایگزامپل ما د دې ځای نه سلیکټ کو، زه وایم چې دا کوم چې ما سره بلو ایریا ده زه صرف دا سلیکشن کوم، نو تاسو په موس باندې کلیک کړئ نو دغه به تاسو سره کلیک شي. فار ایگزامپل زه دې ته دې ځای نه کلر ور اچوم، نو الټ کنټرول شفټ بیک سپیس کلیک کړئ، د دې ځای نه به تاسو ته هم دا بلیک شي. یا د دې ځای نه زه د دې کلر چینج کوم، بلو علم، کنټرول شفټ ډیلیټ، کنټرول شفټ بیک سپیس کلیک کړئ نو دا کله به تاسو سره دلته کې راشي. دې ته ما یلو زیړ کلر ورکو. ها کویک سلیکشن ورپسې چې کوم موږ سره دی دا به تاسو ته د یو ټراینګل شکل سلیکشن اخیستی شي. که تاسو به د مربع شکل سلیکشن اخلي نو هغه هم پرې اخیستی شي. په دې کې موږ سره په دریم نمبر میجیک وین ټول سلیکشن. میجیک وین ټول موږ سره څه کار کوي، نو زه تاسو ته دام کوم. د میجیک وین ټول موږ سره څه خصوصیت دي. فار ایگزامپل دا موږ سره چې څومره دا سور کلر دی د دې بلیک دې ځای نه علاوه زه دا ټول د میجیک وین ټول په ذریعه باندې سلیکټ کوم. نو تاسو به میجیک وین ټول سلیکټ کړئ او دلته کې به صرف سمپل یو کلیک کړئ، نو تاسو سره چې څومره دا ریډ کلر دی دا به تاسو سره سلیکټ شي د بلیک نه علاوه. نو دا موږ سره د میجیک وین ټول کلر دی. فار ایگزامپل زه به دې کې دا چې کوم موږ سره سپین کلر دی زه صرف دا سلیکټ کوم، نور کلرونه نه سلیکټ کوم، نو تاسو په دغه کلیک کړئ نو صرف تاسو سره به دغه سلیکټ شي. که فار ایگزامپل زه یم چې ځان سره زه صرف دا بلو کلر سلیکټ کوم، نو بلو باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به بلو سلیکټ شي. نو دا موږ سره نننی کلاس میجیک وین ټول چې په دې کې موږ سره اپشن دي آبجیکټ سلیکشن ټول او کویک سلیکشن ټول
او میجیک وین ټول. دا چې موږ سره دلته څومره هم دا ټولز دي په دې کې موږ سره لومبی چې کوم ټولز دي دا مارکیو ټول دی، ورپسې موږ سره لاسو ټول دی، ورپسې موږ سره میجیک وین ټول دی. که تاسو سوچ کوئ د دې ټولز موږ سره سناسو او سیم ټو سیم یو شان کار دی، خو صرف تاسو ما پریکټیکل کوم چې تاسو په فویا شي. دا چې څومره دا ټولز دي دا تاسو په یو ابجیکټ هم استعمالولی شئ، سناسو سزي پورې دا تاسو په یو ابجیکټ هم استعمالولی شئ. که فار ایگزامپل تاسو سره یو داسې یو ایریا راشي، مطلب هغه ګول ایری یا ټراینګل په ترس باندې ایریا، نو هغه به تاسو بیا د میجیک وین ټول په ذریعه باندې هغه تاسو اخیستی شئ. نو دا موږ سره نننی کلاسو میجیک وین ټول چې په دې کې درې قسمه اپشنو چې هغه تاسو ته ما وکړل، سټیپ بای سټیپ ابجیکټ سلیکشن ټول، کویک سلیکشن ټول او میجیک وین ټول. دا موږ سره په نننی کلاس کې دا درې قسمه اپشنو. نو ان شاء الله زه تاسو ته ورپسې کلاس چې کوم دی په هغه کې به تاسو ته موږ کوو کراپ ټول څه مطلب دی، هغه به تاسو ته سټیپ بای سټیپ په هغه کې هم ټول بیانوم. د اوس ټیم لپاره زموږ نننی کلاس پوره. ان شاء الله نیکسټ کلاس کې زه تاسو سره ملاویږم. والسلام.